خیال پوهان او خیاران دا وایي چې د غنی خان په شاعرۍ به پښتانه چرته 200 کاله پس پوهېږي. ژوند یو مست م یو جام دی لیونه مخت خیام دی ژوند یو مست م یو جام دی لیونه مخت خیام دی که یو مست دم کچکول که د اور د اس بوشپور که یو مست دم کچکول که د اور د اس بوشپور یو رنگین باغ د ګلونو که و خیار مخ د بهلون که یو تیخ د او فرار د تختیدل دی خپل ځانه تپوس دیکھ جواب وایا وایا مولا جانا تپوس دیکھ جواب